السلام علیکم ملګرو بیګا د پاکستان د خوځو د کرکټ ټیم د سری لنکا نه په ایشیاء کپ کې سیمی فائنل بائیلو دی. یو ډیر آسان میچ, یو ډیر داسې ټیم د سری لنکا چې کوم د خوځو ټیم دی دومره سترانګ ټیم نه دی د پاکستان په نسبت. د پاکستان ښه ټیمو د خوځو, خو یوه جینۍ پکې داسې و چې په دې میچ کې ځان لړاو کړی دی, ښه ګیم یې کړی دی, هغې پرفارمنس در سره شریکوم. خو د پاکستان د خوځو ټیم بیګا یو آسان سیمی فائنل د سری لنکا د خوځو نه بائیلو سری لنکا فائنل ته کوالیفای شوه. د ایشیا کپ, د خوځو ایشیا کپ شروع دی, دغه خبره کوو. د خوځو ایشیا کپ فائنل ته انډیا ټیم هم کوالیفای شوه دی, او سری لنکا ټیم کوالیفای شو. انډیا د بنگلاديش د خوځو نه سیمی فائنل وګټلو, فائنل ته کوالیفای شو, او سری لنکا د پاکستان نه سیمی فائنل وګټلو او فائنل ته کوالیفای شو. مکمل سکور کارډ طرف لرازو جی, تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری. رومبنه بیټنګ د پاکستان د خوځو ټیم کړي, پاکستان وومن چې یو سل سلوي خرنزونه کړي دي, سلور کلاډیان اوټ وی او شله ورونه مکمل وخلی دي. ګل فیروزا دا یو ډیر ښه ښه کلاډی ده, ښه بیټنګ کوي, په سلور ویش بالونو 15 رنزونه کړي دي په تیر شو میچونو کې, ښه سټرایک ریټ سره گیم کړو. منیب علی دای وکټ کیپر بیټسمین نه چې په 34 بالونو 37 رنزونه دای کړي دي. امین په 14 بالو 10 رنزونه, ندادار د دای کپتان ده په 19 بالونو 23 رنزونه چې یو چوکور دوه چکی هم د وخلی دي. علی ریاض په 15 بالو 16 رنزونه, فاطمه سنا په 19 بالو باندې 23 رنزونه کړي دي, پکې ښه سټرایک ریټ سره بیټنګ کړي دي. کته کتا سو چرته د سریلانکا د خوځو بالنګ لاین اپ وګورئ, نو دای دا نمونه د خوځو نمونه د سړو نمونه ډیر زیات ګراني. نو د خوځو دا نمونه تاسو ګورئ جی, پریا درشانی سلور ورونو کې سلور ویش وکټ یوم نه, پربا پربودانی جی, پربودانی سوری, سلور اورونو کې 23 دو وکټي. اچینی کولاساریا کولاسوریا درې اورونو کې 15 نمونه بستا سو ګورې روړه. دا نمونه خو زه پډاوم نو کې دې شي, دا ویډیو لس منټو لور اسی. خو بالنګ پکې د ښکتنی بالرې کړي دي, کویشا دلهاری کړي دي چې سلور اورونو کې 13 دو وکټي پکې اشتري دي جی. کوسور پسې مونږ د سری لنکا بیټنګ اور د پاکستان بالنګ لاین اپ وګورو, نو سری لنکا ور پسې سکور په 19.5 یو بالته پاتې شوی دی. اخره کې ډېر ټریلنګ میچ جی, میچ 19 اور نه خراب شو چې 19 اور کې د پاکستان بالر ډېر زیات سکور ورکو. نو دې ځکه یو سل وی خور پیدا کړي په 19.5 او وو کلاډیان دی یوټ جی. نو مونږ تاسو خپل ګوره جی, ویشمی ګونرات نه درې بالو باندې 0 جی. دی بلې اوپنر و سره چمیر اتا پتو, چماری اتا پتو ور سره خپل بیټنګ کړي په 253 پیتر رنزونه, زبردست اننګز پکې دی کړي دی جی. بل پدیالس بالو 2 کویشا دلهاری, 13 بالو 19 نیلاش کی دیسل, وا 2 بالو باندې 0 انوشکا, په 22 بالونو سلور ویش حسینی, پریرا درې بالو 3 او سوګندیکا په 9 بالو 10 رنزونه, اچینی کولاسوریا 2 بال 1 جی. د پاکستان د طرف سادیا اقبال زبردست بالنګ کړي, سلور اورونو کې 16 سلور وکټې ندادار, درې اورونو کې شل یو وکټ, ټاټور نه ایکسپنسو بالنګ پکې نشرو ساندو کړي, سلور اورونو کې 15 رنزونه دی ورکړي, 19 اور هم دی کړو چې میچ دې نه خراب شو. نو دا ټوټل د پاکستان بالنګ لاین اپ ته, د پاکستان وومن چې کوم دی, د پاکستان جینکو, د سری لنکا جینکو نه په درو دا میچ بایللی, سری لنکا جینکو په درو وکټو باندې دا میچ وګټلو, فائنل لا کوالیفای شو جی. دا مکمل اپډیټ او مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.